نن په دې ویډیو کې به زه خبره کوم په پونسټان باندې کې چې کوم ډرګ دی هغه میفینامیک اسید دی یا دا یو ډېر مشهور برانډ هم دی ډېره مشهوره دوایي هم ده دا په پین ریلیف کې یا په فیور کې هغې کې یوز کیږي د میکانیزم اف اکشن باندې به زه خبره کوم د دې ساید افیکټس باندې به زه خبره کوم په پریګننسي کې آستما کې یا کارډیوواسکولر ډیزیزز کې دا ولې کانټرا انډیکیټډ دی هغې کې نه دی استعمالول پکار په هغې باندې به زه خبره کوم او په دې ډوز باندې به زه خبره کوم چې دا څومره ډوز کې مونږ استعمالولی شو نو د دې میکانیزم اف اکشن باندې که زه خبره وکړم د هغې نه پهله دا میفینامیک اسید چې کوم دی نو دا په خپل ځاني انسایډ دی نون سټیرایډل انټي انفلامټري ډرګز دې ته ویل کېږي په دې کلاس کې نورو مشهورې دوايانې دي په دې کې بروفین دی په دې کې ډسپرین ده په دې کې پیراسیټامول دی نو دا کلاس یو ډرګ دی او دا ټوټلی سنتیټک دی دا نیچرل سورس نه اوبټین کېږي دا مکمل سنتیټک لیبارټري کې جوړه شوې ده فار ایگزامپل دا ماسې سیل ممبرین دی او دا د هغې فوسفولیپیډ بایلیر ده په دې فوسفولیپیډ بایلیر کې د سیل ممبرین د پاسه دوه ریسپټرز یو B2 ریسپټرز وي یو ای پی ریسپټرز وي موږ سره په دې ای پی ریسپټرز باندې اکټ کوي پروسټاګلینډین E2 او B2 ریسپټر باندې بریډیکاینین اکټ کوي کله چې موږ سره انفلیمیشن وشي یا پین کریټ کیږي موږ سره هغه ټایم کې څه کیږي موږ سره یا ټیشو انجری وشي نو دا پروسټاګلینډین چې کوم دي دا سنتسایز شي دا جوړ شي بریډیکاینینز هم هغه ټایم کې بوډي کې الریډي اویلیبل وي یا جوړ شي دا څه وکړي دا د دواړو ریسپټرز باندې اکټ وکړي دا اکټیویټ کړي دا دواړه جی پروټین کپل ریسپټرز دي کوم باندې چې الریډي ما ډیټیل سره خبره کړې ده دا B2 ریسپټرز پروټین کاینیز سی اکټیویټ کړي او دا ای پی ریسپټرز چې کله اکټیویټ شي نو دا موږ سره فردر پروټین کاینیز ای اکټیویټ کړي کوم ته چې سیکنډري میسنجرز هم ویل کېږي دا څه وکړي دا دواړه په دې سیلز کې ډیپولرایزیشن کریټ کړي او دې ډیپولرایزیشن ریزلټ کې موږ سره پین محسوس کیږي موږ ته درد محسوس کیږي پین سنسیشن موږ ته وشي کوم ته چې نوسیسپشن ویل کېږي هغه موږ سره کریټ شي یا جوړ شي او دغه انسان ته بیا پین کېږي هغه ته پیریډز دي فار ایگزامپل ګرلز ته پیریډز کېږي یا ټیشو انجری مسل انجری وشوله یو کس یو ډېر ټایم بعد ایکسرسایز وکړو هغه ته داسې پین بیا راځي د میکانیزم په تھرو کې دا میفینامیک اسید دا پین څنګه ټیک کوي څنګه کار کوي دا میفینامیک اسید اکچولی دا پروسټاګلینډین E2 سینتھیسس چې کوم دی یا د نور پروسټاګلینډین سینتھیسس دا انهبیټ کوي دا د جوړېدو ته نه پرېږدي دا څنګه انهبیټ کوي دا داسې انهبیټ کوي د سیل ممبرین فوسفولیپیډز دا څه کوي دا کنورټ کېږي موږ سره ایراکیډونیک اسید ته او دا ایراکیډونیک اسید باندې دوه انزایم بیا فردر کار کوي او دا دوه انزایم کم دي یو د کوکس 1 او یو د موږ سره کوکس 2 دا دواړه انزایم چې کله په دې ایراکیډونیک اسید باندې هغه کې اکټ وکړي دا کنورټ کی انټو پروسټاګلینډنز او دا پروسټاګلینډنز چې کله موږ سره جوړ شي نو دا انفلیمیټری اینڈ پین میډیټرز دي دا انفلیمیشن هم کاز کوي او دا پین هم کاز کوي موږ سره پین پلس انفلیمیشن دواړه موږ سره کاز کوي د فیور هم کاز کولی شي دا پروسټاګلینډنز چې کوم دي نو کله چې د دې سینتھیسس انهبیټ شي دا میفینامیک اسید د دې سینتھیسس څنګه انهبیټ کوي دا میفینامیک اسید چې دا دوه انزایم کم دي کوکس 1 اینڈ کوکس 2 دا دواړه انهبیټ کوي کوکس 2 هم انهبیټ کوي کوکس 1 هم انهبیټ کوي چې دا کله انهبیټ شي نو دا ایراکیډونیک اسید پروسټاګلینډنز ته نه کنورټ کیږي چې پروسټاګلینډنز دلته کیږي نه نو موږ سره دا پی کې ای نه کریټ کیږي او ډیپولرایزیشن نه کیږي او موږ سره پین نه کیږي نو دا پین ریلیف اکټیویټي داسې ورکوي بریډیکاینین خاص څنګه کار کوي بریډیکاینین اکچولی کله چې دا پروسټاګلینډین E2 اویلیبل وي نو دا فردر دا بریډیکاینین ریسپټرز هم اکټیویټ کوي دا فردر سنسټایزیشن کوي د پین ریسپټرز نو دا میفینامیک اسید ډایرکټلی په B2 ریسپټرز باندې کار نه کوي خو چې کله پروسټاګلینډنز انهبیټ شي نو دا B2 ریسپټر سنتټایزیشن یا سنسټایزیشن هغه اتوماتیکلی د سره انهبیټ شي میفینامیک اسید که زه په انډیکیشنز یا په یوزز باندې خبرو کوم چې کم بیماریانو کې دا استعمالولی شو مونږه نو دا ټولو کې زیات ډاکټرز پرسکرایب کوي په منسټرول پین کې هغه فیمیل چې شاته منسټرویشن یا ډسمینوریا وي هغه ته ډېر زیات پیریډز کرامپس کېږي دا یوټراین کنټرکشنز د وجې ته پین کېږي نو په هغې کې دا یوز کولی شو موږ منسټرول پین کې یو خو دا هیوي بلیډینګ کمولی شي بلیډینګ هم دا کموي ډورینګ د منسټرویشن دې نه علاوه دا یوټراین کنټرکشنز هم کموي یوټراین کنټرکشنز دا څنګه کموي دا پروسټاګلینډنز چې کموي دا د یوټرس نور هم زیات کنټریکټ کوي میزوپروسټول باندې چې څنګه ما خبره کړې کم چې سنتیټک پروسټاګلینډن دی نو چې کله پروسټاګلینډنز فارمیشن یا سنتسایزیشن کم شو نو پروسټاګلینډن به کم وي او یوټراین کنټرکشنز به هم کمیږي نو دا منسټرول پین کې ون اف دی بیسټ چویس اف ډرګ دی چې دا مونږه منسټرول پین کې یوز کو دې نه علاوه دا ټوت ایک کیوں یوز کیږي غاښونو درد کې مسکو سکیلیټل پین کې که چاته مسلز کې پین دی نو که اکثر تاسو کتلی یو کس ډیر وخت بعد کرکټ وکړي گیم وکړي منډه وکړي ایکسرسایز وکړي نو هغه ته په دې مسلز کې جوینټس کې پین کیږي نو هغه پین کې هم دا یوز کولی شئ تاسو هغې کې هم دا یوز کیږي او چا سرجي وشوه هغه وشو نو هغې کې پوسټ اپریټیو پین ریلیف دپاره هم دا یوز کیدلی شي دې نه علاوه دې چې کوم ساید افیکټس دي نو دا کډني باندې اکټ کوي
هایپرکیلیمیا دا کولی شي دا دی پوټاشیم چې کوم ریلیز دی هغه کموي او پوټاشیم ری ابزوربشن انکریز کوي نو د دې د وجې دا هایپرکیلیمیا کولی شي دې نه علاوه دا ترومبوټیک ایونټس کولی شي دا پلیټلیټ اګریګیشن کوي په د بلډ ویسلز کې دا څنګه کوي دا اکچولي دا پروستاګلینډین چې کوم دا د بلډ ویسلز ویزوډایلیشن کوي خو چې کله پروستاګلینډین نه جوړیږي نو موږ سره ویزوډایلیشن سټاپ شي او هغه ویسلز موږ سره ویزو کنسټرکشن شي هغه ایریا کم شي او هغه ته کې بیا پلیټلیټ اګریګیشن کیږي او پلیټلیټ اګریګیشن چې موږ سره وشي نو هغه ته څه ویل کیږي هغه ته کلوټ ویل کیږي او دا کلوټ څه کولی شي دا ترومبوسس کولی شي ترومبوټیک ایونټس کولی شي هارت اٹیک کولی شي دا شانتي نو کارډیوواسکولر کم خلکو د زړه بیماریانې یا کارډیوواسکولر ایشوز وي په هغې کې هم دا په کار نه دی چې هغه خلک میفینامیک اسید یوز کړي. دې نه علاوه چاته آستما وي نو ایکسسربیشن اف آستما سمټمز دا نور هم زیات انکریز کولی شي چونکې دا برونکو کنسټرکشن هم کوي نو هغو خلکو ته بس ساه اخیستو کې بیا مسله راځي. دې نه علاوه دا جی آی ټي اپسیټ کولی شي السرز کولی شي نوزیا وامټینګ دا څیزونه هم دې سره راځي. کونټرا انډیکیشنز دا کم صورتونو کې کونټرا انډیکیټډ دی مطلب چې هغې کې به موږ نه استعمالو نو دا په پریګننټ وومن کې دا کونټرا انډیکیټ دا زه په سور مارکر لیکم نو په دې کې به خیال ساتل پکار وي چې دا پریګننټ وومن کې کونټرا انډیکیټډ دی په پریګننسي کې یوزولي په فرست سیمسټر او تھرډ سیمسټر ټرایمسټر کې دا کونټرا انډیکیټډ دی په سیکنډ ټرایمسټر کې لږ ډېر یوز کېږي خو هغه به هم ډاکټر پرسکرایب کوي که انتهایي زیات ضرورت وي نو هغې کې یوز کېدل کېږي خو یوزولي دا پریګننسي کې مکمل کونټرا انډیکیټډ دی نو دا نه دی یوز کول پکار. دی نه علاوه دا انډر 14 ایئرس چا عمر چې د 14 سال نه کم دی نو هغه خلکو کې هم ماشومانو کې هم نه دی پکار چې دا میفینامیک اسید یوز شي چونکې دی په ماشومانو کې سیفټي سټډیز موږ سره نشته نو هغې کې هم دا موږ ته پته نشته نو دې د وجې هغې کې هم دا نه دی انډیکیټډ چې هغې کې یوز شي. دې نه علاوه آستما کې چاته آستما د دمي بیماري د هغې ډېر زیات خیال ساتي چاته د کډني رینل یا داسې د هارت څه بیماري ده نو هغه خلکو کې هم چونکې دا ترومبوټیک ایونټس کولی شي یا هایپرکیلیمیا کولی شي نو هغې کې هم نه ده پکار چې دا میفینامیک اسید یوز شي. دې نه علاوه که موږ خبره وکړو د دې ډوز باندې نو د دې ډوز یوزولي شروع کېږي 500 ملي ګرام نه انیشیل ډوز د دې 500 ملي ګرام دی انیشیل ډوز 500 ملي ګرام او دې نه بعد every 6 hours دې نه بعد که تاسو دا خورئ every 6 hours به دا تاسو 250 ملي ګرام خورئ. انیشیل ډوز دی 500 ملي ګرام ځکه دی چې دا لوډینګ ډوز دی او دا خپل د بلډ کې کنسنټریشن ته خپل ریکوایرډ کنسنټریشن ته ورسي هغې نه بعد به هر 6 غنټې بعد موږ د دې 250 ملي ګرام ډوز ورکوو که څوک یې د پیریډ سپین دپاره خوري فیمیلز وغیرې خوري نو هغې به دا یوز کوي 2 to 3 days دپاره او که څوک یې عام داسې پین ریلیف دپاره خوري نو هغې به دا یوز کولی شي 5 to 7 days. لانګ ټرم یوز د دې نه دی سجسټډ ځکه چې دا د زیات سایډ افیکټس ترومبوټیک ایونټس هایپرکیلیمیا یا السر کوز کولی شي جی آی سیکریشنز دا وغیره ایچ سی ایل ایسډز دا انکریز کولی شي السر پیدا کېدلی شي نو لانګ ټرم یوز د دې نه دی ریکمنډډ او دا ټایپ یوز دی ریکمنډډ دی. اخره کې تاسو نه سوال دا دی چې د بروفین موږ سره دی او پونسټان موږ سره دی دواړه اراکیډونیک اسید انهبیټ کوي او پین ریلیف افیکټ موږ ته راکوي خو په پیریډ پین کې مونږه پونسټان یوز کوو او بروفین نه یوز کوو د دې وجه څه ده د دې ریزن څه دی هغه تاسو کمنټس کې شیر کړئ.